मंग अनंत सुता द दे मॉल ब्रह्मलिया सिटी सेंटर दाम कोलू वाले यू विजिट कोलू वाले यू यकीन दा वस्तासो डेर जात खुशी दी चले कि दन कम कम शॉप्स दी कम कम फ्रेंचाइजीज दी स्टोरू ने दी सिंग अरे के खलक शॉपिंग कई मुंगम से कम दिन शॉपिंग लरा विल यू नो ब्रह्मलिया सिटी सेंटर से कम दिन मुंग सरो से चले दी विजिट दत दर को स्टडी मशे सलामुना और डेर एहतरामात में मने मियातिफ यमा हेवाद कैनेडा او کم خار چې کم دنو ابراهیمټن او کم دی کې چې مونږ موجود یو نو دا دی برملیا سیټی سنټر سیټی سنټر مینز یو غټ مال دی ما شاته ورې سایډونو تم تاسو کتی شه نو دی وخت کې مونږ راغلیو ما سره تولا شا چې کم دنو موجود دی هاي د تو کړ او تاسو ته بلګی دی چې زه په امریکا کوم لګرو دی مخکې دلته څنګه رالم نو نن سهار چې کم دنو ما فلایټ اوښتو امریکن ایرلاین او مونږ د امریکې نه ټورنټو ترالم خوب مو میو کا آرام میو کو اس دے وقت کی پا کینیڈا کی دوبارہ پخپل و مصروفیات کی مشغول شم مصروفیات مطلب دا لوفری ورتوا یار سوا ہے بس دا وی لاگ میں شروع کرے دا وی لاگ نمبر چکم دے دی یو دیرشم دے 31 یعنی 31 نمبر وی لاگ دے او دیرش وی لاگ زمونگا برابر شوی او دا غی دا خوخولو دا پارا سونا چی تاسو دا غی ویورز ہے کتون کے تولو تا دیرہ مننا تشکر شکریہ چې تاسو هغه خوښی کړی دی او مغی مونږ لا کار اجرا کو دا دی اوس بیا لګی هم دی مال کې دغه جوړو مونږ سره اوسه مخ کې راته دی مال مختلف اړخونه خالي حدا تاسو کتی شه دا مخامخ یو دکان دی چې دا غي نوم دی فور فور چې کوم دی یو الیکټریک شاپ دی یو غټ چین دی کینیډا کې او دې کې خلک موبایل او دا غي سره چې کوم نور تړلی دا غي پروډکټ وی هغه اخلي دا وائرلیس کم دے دام یو موبائل شاپ دے خبل یو سیز زتا ستو گیا مواقع دا دے پا یورپ کے داما نوٹ کریو پا یورپ کے آسٹری او دا غیر خونو تا چکل لزو پا دوازر اول لفت کے تلیو ما چھ مال شکم دے نو آغا با دیر زر باندے دے دا یو ہیر رسر شاپ دے کتے شے دا تیدا نو ما ذکر دا کو چھ التبا مال دیر زر باندے دے او یو ما اوس دلته ولیدل چې اته بجې مال بندیږي او سته بجې کېدونکي دي او دا خلک کتې شي دي رو رو چې کم دینو روانګي را دي کوي او دکانونه بندي کنه نو دا ما دلته کوم دا شیدو کتو چې په وخت باندې مال بندیږي بلکې رستوران هم بندیږي په یو کې دا چې نه په 12 بجې باندې دا ارس بندیږي کتې شي دا برملیا چې کم سیټی سنټر دی کم مال دی دا تاسو کتې شي هټسن بے دا تقریبا 200 کال خپل تاریخ لري دا دکان او دا کپرو د دې داسې قسمه ستور دی خدای چې لا کینیډا موجود کې نه راغلي دا غینه مخ کې د دې ستور لکه شروعات شو او دا غي تسلسل نه پوری موجود دی دا د شوزو دکان دی د دې دکان نوم دی واکینګ اون د کلاود یعنی پوریو ته باندې ګرځیدل واکینګ اون د کلاود دے مال کے دا شاپ تے اربن پلانیٹ دا گورا کینیڈا تے چرا لے ماں نو بیارا تا دا سکھکاری چی پنجاب تا را لے انڈین پنجاب تا بیا سکان او دا کپڑو والا امریکہ کی چکم دے نو دا ماں تقریبا نڈو لی دری نو دا گورا دے بلکل دا سی سندری جوڑا کڑے دا دا تا سو کتی شے یو کپڑو دکان دے بلکل دا سکھکاری تا بے زور چرتا یا غتا را لیم او دا دیر یو کلاسک دا غری د دې نوم دی هولیسټر دا د دې دکان نوم چې کوم دی نو په دې ډول دی هولیسټر فون وړو کې دی اچھا نه دا کته شه فور ایور 21 دی دا چې کوم دا برملیا سیټی سنټر دی کې ټول د مشهور چې کوم برانډز دی دا غي فرانچایزز دی دا غي برانچونه دی سانګي دی تاسو کتی دا خلک دا سره چې تاسو به برملیا سیټی سنټر کتی دي کوم چې دلته کې په برایمټن کینیډا کې دي یقینا تاسو به دا دکانونه او دا چې کوم ما تاسو ته مختلف فرنچایزز مختلف دا ستور د دې مختلف اړخونو خو نو تاسو به خوښ کیږي او ما هم داسې فرنچایزونه ولیدل چې دا غي مخ کې ما ته پیژندلو نه و اوس په مونږ ځو مخ کې بهر مونږ په سایکلو باندې راغلی تاسو به سایکل خایو چونکه ګرانی ډیره زیاته شو پاکستان کې
نو مونږ وای چې دا یو اویرنس هلته ورکړو چې تاسو د پټرولو او کوم دا فیول باندې یا ګیس باندې کوم سیزونه چلیږي یا پرېږدی او په سیکلو باندې مونږ سره خو نه خو لکه دې نه یو اویرنس والی چې تاسو د سیکلو ټچ شروع کړو. مننه. دا څه د چې رمول نه لاندې را کوشو سیکل وړخ ته روان یو سیکل در ته خاوي چې مونږ څنګه هلته کې ودرولې دي او بیا روانېږو په روډ باندې. اوکې دا چونکې فیلډ ریجن دی په کینډا کې د ټورنټو سره خوا کې نو د هغې هغه بلډنګ دی ګور دا چې کوم دی نو تاسو کتلی شئ سپریټ هلوین هغه د هغې ورځ وي چې په دې ورځ باندې دوی هغه ماسکونه واچوي او داسې ټافیانې مافیانې تقسیموي او یو بل یریو. H&M ډیر مشهور برانډ دی. نو زه دا روډ له کراس کوم دی دا میکروس کو دی خو را روان یم مختلف خلک چې کوم دینو دی مول نه په هر روډي شاپینګ کوي. ها دا اوس کتی شي مونږ چې کوم دینو رواني وو په روډ باندې او پسې کلو راغلی یو مونږ چې لږ د هو مشي ورک اوټ هم شي او د مول لا چکر مو د مول اوس واپس روان یو. ښه مونږ سره اوسېږې مونږ دا روان شو پسې کل باندې او تاسو به مختلف دا ځای نه هم ورسره ښایو او دا به هم کوو سیکل به هم چلو. زه دا روډ کراس کولو والی یم کتی شي ګیر چاپېره دا وګورئ نو دا ګاډي ماته ټول ولاړ دي که نه تېره ته راځي د احترام نه. دا وګورئ ګیر چاپېره د انوایرمنټ ته وګورئ بس شو مونږ چې چېرته تېرېږو دا هوډن پارک علاقه ده او د دې مخې ته تېرېدو نه چې د دېم درته لږه غونډې ننداره در اوښې. دا وګورئ یو سیلګرې راغلی ناستې دې پارک کې د بیا روان شو تاسو به ګورئ او دا مونږ تاسو له یو اویرنس هم در کوو چې یاره سیکل چلول چې دي نو دا اوس د وخت ضرورت دی په خاصه توګه زمونږ چې کوم هیواد دی پاکستان وطن او داسې دلته کې خو هم خیر کو د فیول پرابلم نشته دی یا داسې خلک یې برداشت کولی هم شي خو مقصد دا دی چې دا صحت دپاره ورکو چې څه ته وایي د هغې دپاره دا ډېر زیات مهم دی چې دېړه خونو ته دا راشي. بلکې د یو خبرو کوم زه یو ملک ته تللی وم کوم چې امستردام یا نیدرلینډ یا هالینډ کوم ایریا ده نو هغې کې خو نومي بوډا جینې الیک ماشوم هر کس لکه بس سیکل کنه نو د سیکل دونه لکه مهم تیار راغې کې هغې ملک کې تاسو چې کوم دی نو مونږ اوس په چړۍ باندې خېږو ځکه زما دا سیکل لګرو شو او تاسو دا یو ځنګل غونډې کې پارک دی څه چې دوی ټرایل پارک یادوي نو کتی شي صرف زما مخ کتل ضروري نه دي. زه غواړم چې تاسو ورسره دا سایډ ته څه روان اندام وګورئ بلکې تو لاشا چې کوم دی نو هم مونږ سره دې وخت کې روان دی او چړۍ د په هغې باندې خېږو د دې له کبله مې دا سا چې کوم دی نو هم لږه لږه خرابه ده. بهر حال ما خبره نیدرلینډ کوله هولینډ نو هغې ته زه تللی یم د نن نه څلور کاله اګاهو او ما هلته دا سیز لیدلی وو خو بیا هغې کې ما یو ځانګړې خبره دا لکه نوټ کړه او بیا پرې ریسرچ ما وکړو چې هغه پلین ایریا ده څه ته چې ویلی شي پلین لینډ که نه نو هلته سیکل چلول ډېر اسانی کوم دی چې د غرونو دا دغې نو هلته بیا دا سیزونه ناممکنه غونډې وي د دې وجې نه خلک بیا دا نه چې لیده وګورئ شاته زما دا ګراؤنډ هم برته ښکاري دا عمارت برته ښکاري چې زه په کوم انوایرمنټ کې دې وخت کې تک کومه دې ته وایي ټریل که نه ټریل پارک نو په هغې کې دې وخت کې مونږ روان یو.